خوش بالا خو خلق سوي مولا خلق وای تیتی شگی دی دکن دی برابر تیتی شگی دی ا پشاور خلق وای لندی اوگدی دی از دوای کی دان تیتی دی نو شگی دی نو لندی دی نو اوگدی دی دی گو تو خپل کی لانجا والا کرن بچ لانجا پی نامات دا کپو نو اخری پدی انامات لانجا وا جج تے پیشو سو جج تا دی گو تے وتر رسوڑی پتی کو مات وای نام را کوي دیو دز شریف تی کو مات وای نام را کوي دیو دز شریف تی کو مات وای نام را کوي دیو دز شریف تی کو مات وای نام را کوي دیو دز شریف تی کو مات وای نام را کوي جج تو وچ تا چ بیان کو چ کم کو تا صحیح دی پٹی ور گئی ہیغه تو وای نام ور کو اول بو بیان کو غڑے کو تے آرڈر ور کو چ پہلا تا خبر کو یہ غڑے کو تے جج چ بھی انعام قابل زیم اسی بیا مات را کوي خو مخ چ راکا او تے خبر کو وہ خبردار چ زپ کاغذ باندې دا تے لگے دل نہیں تو کلار به تنخواه نه واخلي ته په کاغذ ولګ پس به تنخواه اخلي په ما پس ما په سر باندې ربونه کروڑونه خلک اخلي ویلا کوی نه ویلا شپ دا خو دې خبره کې دې ته ته کیسه کو دوه جل صاحب انعام قابل زه دغه دا سوت دروازه باندې چې دې پدې نستا انعام قابل زه دغه چې د په خپل ملک په دې پاک خور باندې دشمن نه پرېږو روس امریکا اسرائیل انډیا بالکل تباہ کو دا